د کم یو کلی کوم یو خار به ګریوان خلاصوي تاسې تا ته ډالۍ دی د کوم یو کلی کوم یو خار به ګریوان خلاصوي ستا په لاسونو خو د ټول پښتونستان ویني دي دا د لاهور اسلام آباد او د پینډۍ وداني دې کې د سوات د باجوړ وزیرستان ویني دي مننه د کوم یو کلی کوم یو خار به ګریوان خلاصوي ستا په لاسونو خو د ټول پښتونستان ویني دي دا د لاهور اسلام آباد او د پینډۍ وداني دې کې د سوات د باجوړ وزیرستان ویني دي کتل جی چې د پټاخې په ډز پنجاب جی آئی ټي جوړوي کیسے د پټاخې په ډز پنجاب جی آئی ټي جوړوي د پښتونخوا په بربادۍ باندې چا هیڅ نه د پټاخې په ډز پنجاب جی آئی ټي جوړوي د پښتونخوا په بربادۍ باندې چا هیڅ نه وایي چې بنګ د تیرا اوسې زینشي جوړوي خو د لاهور رامنډۍ باندې چا هیڅ نه وي وایي چې بنګ د تیرا اوسې زینشي جوړوي خو د لاهور رامنډۍ باندې چا هیڅ نه وي یو کتاب وایم جی چې هسې یو سوچ دی که څوک وایي چې به امن راشي هسې یو سوچ دی که څوک وایي چې به امن راشي بعضې یادونه د سړي د زړه نه چېرته وځي زه پکې څه ووایم څه به وایم غلی به شم زور د لاهور د دماکې چې پېښور ته وځي ډېره مننه غزل دی چې خړ کمر دی که بابړه کې خیسور دی عطاالله جان صاحب خړ کمر دی که بابړه کې خیسور دی سپین به نشي د تاریخ په پاڼه تور دی دغه درې واړه زما په وینه جوړ دي ستا پینډۍ اسلام آباد دی که لاهور دی دغه درې واړه زما په وینه جوړ دي ستا پینډۍ اسلام آباد دی که لاهور دی خدای خبر د کوم ګړنګه به غورځېږي دا سړی چې د غرور په نیلي سور دی بریالي صاحب شعر ته د ډالۍ چې هر طرف ته د پښتو پښتون نارې دي لکه اوس هم د خوشحال مټو کې زور دی هر طرف ته د پښتو پښتون نارې دي لکه اوس هم د خوشحال مټو کې زور دی د بیلتون په کور کې ډزې دي شاهده د وحشت د بلاګانو کره شور دی یو څو شعرونه نور چې د دوی علاج کله بې تورې بې ټوپکه کېږي د دوی علاج کله بې تورې بې ټوپکه کېږي دا د لیوه زامن قسم دی که په مکه کېږي زما د قام هر یو اتل ته یې غدار لیکلی ستا د مکتب او کتابونو نه مې کرکه کېږي مننه جی مننه زما د قام هر یو اتل ته یې غدار لیکلی ستا د مکتب او کتابونو نه مې کرکه کېږي سا عجیبه د روجې ټولې پښتانه ونیسي خو خوشحالۍ د اختر اخواله اټکه کېږي مننه جی مننه څه عجیبه د روجې ټولې پښتانه ونیسي خو خوشحالۍ د اختر اخواله اټکه کېږي دین دې پرېښو دی پښتو د پریخي دین د پریخه اتفاق نه لري پښتون ظلم او زیاتې در سره زکه کیږي پښتو د پریخي دین د پریخه اتفاق نه لري پښتون ظلم او زیاتې در سره زکه کیږي په کوم سترګو به زمانه د خیر تمه کوي چې د بارودو کرونده زما په ځمکه کیږي ډېره مننه جی په کومو سترګو به زمانه د خیر تمه کوي چې د بارودو کرونده زما په ځمکه کیږي چرته چې پانه سي شاهده څوک د ظلم خلاف هلته د کاڼو بارانونه لپه لکه کېږي ډېره زیاته مننه جي